وجود باندې لګرا ولاړ شي وزه رانه مهربان دی وا نن دیو ما فروز پورې زما به ټول عمر سي پتونه غول ما به فروز پورې څه خپل مروازه کړی زما ډیر قدرمن عزتمن ګل ظفر خان ارورا دا تا چې نن پریس کانفرنس وکړو او ته وایې چې شهابالدین خان شیشې تقسیموي شهابالدین خان ترانسفرمرې تقسیموي شهابالدین خان بانکې تقسیموي اور خو به دا ثابتې پرون دې په دې هلک باندې دعوه کړې ده چې په ما باندې دې مې سوډې په تا کړو کنه بیا دې بیا نوټس را لېږلې او کنه سبا به زه په تا کړم چې تا په دې پسې نوټس راکړې ته ما ته ثبوت کړې چې ما چا راکړې ته پور ورکړې چا له مې شیشه ورکړې او که ورکوم مې که په کلاو مې ورکوم چې چا ته د اوبو ضرورت دی ورکوم مې رول مطابق زما ټول اسکیمونه ټول پروجیکټ دی تاسو څلور مېشتې پنځه مېشتې شپږ مېشتې کار مخکې منظوري شوی دی خو دلته د دې دی چې سره رسمي ملاقاتونه کوي د اوسه پورې عمر خو نه اغسته ته چې بیا بله شپه پولیټیکل پالتلې او د سلارزو یو کستم زه بوتلې او تا په مخ کې پولیټیکل وته ورته تل او پر کا تل او پر کا تل او پر کا ته دې ته باندې تل پولیټیکل لا ته کوم دی ره دا بغاوت دی دې ته بغاوت دی دا ته خدا بندا ته ما خو ستانه ډیره تنو ما خو په تو سره پورې په ډیره خپل فاز را دولې وس په دې بیا کو خو راو در کې پولیټیکل لا غلام اینا راو در کې پولیټیکل لا چې پورې ما درخواست ورکړ مې نه بتا باندې پرس کانفرنس وکړ لا نه ته بدل سیاست چې ولا نه ته بدل سیاست دنیا پر ہر گٹ کی تگس سیاست اور بالکل دبر باجا ادھر استاد اور اسلام آباد دا دمرا آسان خبر نه دا تر دې خبر نه چې بده کا بډه رحمت لري ګل کړه چر په بام کو راوي ال ته داړي ستو واړي دا له ګردا واړي دا چې تو چې تو واړي دا پر باندې واړي دا بستر پر بستر کې ور کول واړي دا دې روغه تو خلک څه پنځه وه واړي وې سب چته یو سب چته فوروا سب کار بار من دا ما خبر دې وي بایت چې بده باندې پوښي کله یو غوږ ویډیو غانې بدر او بس چې هغه ویډیو غانې د پولیټیکل په مخ کې هغه خبرې بده او کوم چې زما په مخ کې پولیټیکل تکړې زره باندې وسم زما ورورې ما دې چې په ټول کې پاره دې زما دې عزت کړې پاره دې کې په دا نن پرس کانفرنس ته جوړ کړ پولیټیکل په خبرې ورکو تا دې ډېر پاتو کو نور هم جوړ شولې زما یې پین پیدا شي ان شاء الله تعالی ته دې علاقې نه نور د مرګي او د ظفر خان جنازه وته کې ان شاء الله دا زما یې پین پیدا شي عزیزانو من چې خپل ایجنډا